سلام، به زیربنا خوش آمدید. در مورد مشکلات در سکتور ترانسپورتی خصوصی صحبت میکنم با مهمانم محمد نبی افغان، معاون اتحادیه ترانسپورتی خصوصی که از کابل با ماست. افغان صاحب سلام، خوش آمدید. ببس سلامت و سیمانانه تا اوریدون که گرتون که تو سلامون و نیکی سلامت. سلامت افغان صاحب. مشکلات در سکتور خصوصی زیاد است، روی مشکلات صحبت بکنین. موارد بار سلام دارین افغان صاحب؟ بله و منان ترانسپورت که خو مشکلات ستا لگوڑیر ستا کله نسی نوی حکومت راغلی ده ورځ تر بلې مشکلات ډېر سوي دي، اما په بعضې بخشو کې ښه والی هم راغلی، لکه په شاراو کې اخاذۍ له موږه کېدې، غیر قانوني اخاذۍ کېدې، ډېرې پیسې رانه اخیستل کېدې. خوشبختانه هغه ورکې سوي دي، اما بعضې سیستمونه یا بعضې بنیادي کارونه سې ول، لکه د ترانسپورت د ترانسپورت پیسې او د شاروالۍ او د اکلوبور چې دا به مخکې په سیستم کې اخیستل کېدې، اما متاسفانه اوس بېرته هغه فزیکي شروع سوي دي چې هغه نه د ترانسپورت په ګټه دي او نه د حکومت په ګټه دي، او هغه موږ ته یو سرخوږی پیدا سوی ده. نو په شاراو کې ډریوران په عذابېږي، هر ولایت کې ورته ولاړي او فزیکي پیسې یې ترې اخلي. نو دغه مشکل یو څه زیات سوی ده، او د شاروالیو پیسې چې موږ به د جواسیرو په نوي کېدو کې ورکولې، هغه هم اوس بېرته هم د جواسیر په نوي کېدو کې رانه اخلي، او هم یې بېرته په ولایتو کې هر ولایت ته چې ورځي د شاروالۍ ټیکټونه درکوي. چې دغه سیستم یا دغه پیسې یا دا فزیکي پیسې نه د دولت د بودیجې لپاره په خیر ده، او نه د موږ ترانسپورټران لپاره په خیر ده. او بل د ترانسپورت مشکلات یو څه عموما افغانستان چې یو نظام بدلېږي یو څه تاثیرات بد لري، خو په ترانسپورت یې متاسفانه ډېر تاثیرات دي، ځکه صادرات واردات نشته. تقریبا د موږ 80-85% ترانسپورت ولاړ ده، یعنی یو موټر چې ولایت ته لاړ شي، مخکې به که په میاشت کې دوه پیرې درې پیرې کولې، اوس په یوه میاشت کې چې یوه پیره ورته ورسېږي ډېر غټه خبره ده. درست، از اخاذی ها یاد کردین افغان صاحب، ای اخاذی ها سوی کی میشه، در کجا میشه، چگونه ای اخاذی ها صورت میگیره؟ دغه اخاذی په دی اخاذی مګه به که دی اخاذی نوم ورکړو هم ځکه فزیکي پیسې اخیستل کېږي. ګورئ چې کله موږ تیر حکومت کې کله رئیس جمهور سره چې موږ کېناستو یو نیم کال مخکې دوه کاله مخکې، موږ ډېر په دې کوشش وکړو چې موږ دغه د ترانسپورت پیسې لکه د حکنلوبور پیسې چې موږ په یو وخت کې سیستم له لارې دولت بودیجې ته تحویل کړې، موږ کوشش دا کوو چې ترانسپورت پیسې موږ نه فزیکي ورکې شي. متاسفانه په تېر حکومت کې فساد ډېر زیات و، نو موږ نه به چې کله پیسې اخیستلې په شاراو کې تقریبا د یو کال عواید د ترانسپورت نه به حکومت ته تللې په فزیکي پیسو کې یو نیم میلیارد څه کم و زیاتې د کال عواید به وي دولت. نو کله چې موږ سی کوډا له لارې دغه پیسې دولت بودیجې ته تحویلولې، دغه سیستم فالس و. تقریبا هغلته رئیس جمهور وویلې چې باید موږ اقتصادي رشد وکړو، موږ باید مخ ته ولاړ شو. نو موږ د ټارګټ 4 میلیارد افغانۍ ایښي یو، چې خوشبختانه موږ 3.6 تر اتو پورې داسې موږ دا ټارګټ ورته پوره کړو، یعنی عواید هم یو په دوه کم و زیات دغسې اضافه سو. په دې کې ترانسپورت وزارت تقریبا 800-900 کارکوونکي، د هغو معاش هم بچت سو، د هغو مصرف هم بچت سو، چې دا یو غټه لاسته راوړنه وه. او اما متاسفانه اوسو کې بېرته په اکثره په ټولو ولایتو کې نه، ګوره که یو سیستم وي، یو قانون وي، یو وزارت یې جوړ کړي، نو هغه په ټولو ولایتو کې یو رقم وي. اما په بعضې ولایتو کې بېرته ترانسپورت شروع کړی، په ټولو ولایتو کې نه، په بعضې ولایتو کې چې نه پوهېږو چې د هغو ولایتو والي صاحبانو دا شروع کړي دي، که اوس لکه فراه په نیمروز کې د موږ کسان په دلارام کې ورغلي وو، والي صاحب ته ورغلي، والي صاحب ورته ویلي وو چې ورسئ قومندانۍ ته، قومندانۍ ورته ویلي وو چې موږ عواید یا مصرف د بل کوم ځایه پوره کړو، دغه د دولت پیسې دي او دا موږ مصرفوو، موږ ورته ضرورت ده.
نو موږ دا نه غواړو، دا پیسې که موږ نه فزیکي اخیستل کېږي دا موږ خاضل به ووینئ. موږ وایسې سیستم له لارې تاویلوو او فزیکي یې نه ورکوو، ځکه په دې کې غلام کېږي، په دې کې پیسې مکمل د دولت بودیجې ته نه ځي. موږ بار بار دغه غوښتنه کړې او دا غوښتنه له اسلامي امارات نه هم کړې چې موږ تېر حکومت ته مو هم همدایلې چې که د حکومت بودیجه د ترانسپورټ کم وي موږ کولای شو یا موږ غواړو چې یو په دوه ځله اضافه کړو، اما د سیستم له لارې چې دولت بودیجې ته لاړ شي. یعنې تېر حکومت کې چې کله دغه کومې پیسې موږ سیستم ته تحویل کړې دغه نورو کلو کې هغه اضافه پیسې دغومره پیسې ورته ټولېدې، دغومره پیسې دولت بودیجې ته تللې، خو هغه شخصي جیبو ته تللې، حکومت ته خلکو نه ورکول. درست، ولې مشکل ترانسپورت، ترانسپورت خصوصي به وجه افغان صاحب هزار یک مشکل از زمانی که در حکومت قبلی اگر روی این مشکلات حرف زده می شد اونا به نفع می گفتن که ناامنی باعث می شه که این مشکلات حل نشه. شما می گین که اخاذی صورت می گیره، پول به گونه فیزیکی جمع آوری می شه، فساد است. ولی با آمدن طالبان نسبت به گذشته چقدر از این چالش ها کاسته شده یا کم شده؟ آیا تغییرات هم آمده یا نه؟ دغه داسې تغییرات خدا کې راغلي دي چې موږ نه به په هر ولایت کې پاټکونو په دې شهراو کې به چې څه پوستې وې دا ټولو به ډرایورانو ته کنځام کولې او بد رد به یې هم ورته ویلې او پیسې به یې هم ترې اخیستې چې هغه ټولې غیر قانوني وې. پوسته هره پوسته کې به یوې پوستې به دوه درې چک پاینټه جوړ کړي وو. د اسلامي امارت په راتګ سره دغه له دغو ظالمانو نه یا له دغو اخاذوی نه موږ خلاص شوي، اما د سیستم لپاره هیڅ ښه والی نه ده راغلی. دغه بدبختي ملا کې ولیدله چې سیستم بیرته فزیکي سو، پیسې موږ نه فزیکي اخیستل کېږي او په هر ولایت کې رانه اخیستل کېږي، چې دې ته هم موږ انشاءالله موږ ترانسپورټ وسه هغه سیمپ نه ده لکه پخوا، موږ انشاءالله اوس منظمه یو. موږ هم دې ته شپې ورځې سبا کوو چې اسلامي امارت اوس که موږ داسې زرس پرې راپورته کېږو نو خلک وایي چې تاسې له اوسه میاشت نه ده وتلې. موږ هم دوی سره ګذشت کوو، اما داسې هم نه پرېږدو لکه دوی چې فزیکي پیسې شروع کوي یا موږ بیرته شل کاله پخوا ته ځو. نه، انشاءالله موږ به په دې سیستم کې روان یو. موږ خپله هم دوی ته دغه خوشبیني دغه خپله برنامه جوړه کړې ده چې موږ کولای شو په د ترانسپورټ له طریقه په دوه درو سکتورو کې لکه وزارت دفاع ادامه سوه، لکه وزارت مالیه سوه، وزارت تجارت او ترانسپورټ. یعنې په دغه کې موږ پره پره داسې برنامه ورته لرو د ترانسپورټ په بخش کې چې هم به هم سړکونه انشاءالله په امان کې، هم به د دولت عواید ښه ورکوي، تجاران به هم یعنې که موږ ترانسپورټ سره همکاره اوسېږي او ترانسپورټ یو منظم یو منسجم شي انشاءالله د افغانستان دغه څلورو سکتورو کې ډېر ښه پیشرفت راځي او ترقي کې راځي، ځکه مالیه ډرایوران چې کومک ورسره وکړي حکومت سره چې غیر قانوني مالونه رابار نه کړي نو هغه تجار به یې په چا وړي. دغسې که ډرایور مال پره راوړي زیات وزن رانه وړي نو تجار به یې په چا راوړي یا دا سړک به څوک خرابوي، خو د هغه ډرایور نه خرابېږي یا دې ډرایور نه یا دې ترانسپورټ نه انشاءالله موږ دا څلورو سکتورو کې یا دا څلورو وزارتو کې ډیر ښه والی به راسي. اما موږ اسلامي امارت نه بار بار دغه غوښتنه کړې او پیشنهادونه هم دي چې باید په ترانسپورټ کې مسلکي کسان وګماري، لکه هغه تېر حکومت باید چوکیګانې ونه ویشي. لکه په تېر حکومت کې موږ ته په ترانسپورټ کې وزیر صاحب قدرت الله زکي ټاکلی وو چې هغه د دوستم صاحب کس و، نو هغه خالص پیسو ټولېدو ته راغلی چې هر څومره چیغې به مو ویلې کار یې نه ورکاو، اما موږ دومره منسجم وو، موږ دومره په اتفاق وو چې موږ دا خپلې غوښتنې په زور په دوی منلې. نو اوس هم اسلامي امارت نه هم خواهش دا ده چې موږ ته جزیرې جوړې نه کړي، موږ ته باید د موږ له خپل صنف نه، ځکه موږ ته خپل مشکل ښه معلوم ده او افغانستان کې په ترانسپورټ کې په دې شل کاله کې کار نه ده ورته سوی. نو موږ غواړو چې ترانسپورټ په ډېر کم وخت کې همسایګانو ته دنیا ته یو ښه مثال ورکړو چې اسلامي امارت په راتګ سره د موږ غږ واورېد او موږ دغسې یو سند جوړ کړو چې دا به د سیمې په سطح ډېر مفید تمام شي. یو مشکل بل هم لرو د وزارت دفاع ادامې سره. وزارت دفاع ادامې سره چې موږ ډېر خواهش ترې کړی ده
تاسو له طریقه بیا هم دغه موږ د خپل غږ غواړو دوی پورې ورورسو چې پایدامه وزارت د مخکې له دې چې کله دوی اوس عملا دغه لاس په کار شوي دي چې موټرو وزنونه چې چا وزن زیات بار کړی هغه راودري او لارې ورته بندې کړي. موږ دغه خواهش ترې کړی د بار بار چې موږ سره په ګډه کېنئ یوه کم نظمه لایحه جوړه کړي. تېر حکومت چې کومه لایحه د وزارت پایدامې د وزن لپاره جوړه کړې وه هغه د موږ و تاسې د جغرافیا په حساب او د موږ وې تاسې د کمزوري اقتصاد په حساب او د موږ وې تاسې د سیمې سره د نه همغږي او د یو صحیح سیستم د نه جوړېدو په حساب دغه لایحه هم فعلا عملي نه ده. نو موږ سره باید وزارت پایدامه کینی یو معقوله قانوني لایحه را سره جوړه کړي چې هغه عملي او موږ په خپلو موټردار هم عملي کړو او موږ دا خواهش ترې کړی چې اسلامي امارت راغلی دوه درې وارې موږ وزارت ته ورغلو وعدې را سره کېږي چې کینو او یو ګډه لایحه جوړو خو تر اوسه نه یو توانېدلي چې دوی موږ وغواړي او موږ سره په ګډه یوه لایحه جوړه کړي چې هغه معقوله وي او ټولې خواوې کې نغښتې. نو دوی نه موږ دا خواهش ده چې زر تر زره موږ سره کینی او یوه ښه لایحه را درست. بر فعلا کلانترین مشکلی که باید امارات اسلامی او را حل بکنه چی است؟ بحث سیستم است یا فراتر از بحث سیستم از اوت دیگر موجود داره افغان صاحب؟ نه خیلی نه سیستم ده مکتا باید مکتا را پا سیستم کارو که او دوی ملکت تیر حکومت باید داسی اونه که لکه مگه تیل خارج امریکا و لبل بل جایل تا دا افغانستان ده یو خوی مگو تاسی لحر نگانه مگو تاسی شاعت فاتی نو موږ په زینه باید پاس وخېزو. داسې نه و چې موږ ته وچه ډوډۍ نه رسېږي او دوی راته وایي چې تاسې کلچې وخورئ. نو موږ ته باید د موږ د سیمې د افغانستان د جغرافیا په حساب یو سیستم او یو صحیح تګلاره جوړه کړي چې په هغه باندې مخته ولاړ سو. موږ خپله څو وارې دغه تلویزیونو له لارې هم دغه خواهش ترې کړی چې موږ انشاءالله داسې برنامې لرو چې ترانسپورټ په شپږو میاشتو کې به یو ډیر مهم سکتور او د افغانستان په دا ټولو وزارتونو کې به داسې وزارت وي نه امتیاز غواړو نه چوکۍ غواړو نه بله غواړو خالص ترانسپورټ ته دې خپل د ترانسپورټ بعضې کسان ور وغواړي چې دوی ته مشورې ورکوي او د موږ له تګلارو نه د استفاده وکړي. درست. ولې به ګذشت یک ماه و سه روز یک ماه و سیزده روز آقای افغان مشکلاتی که فراراه بخش ترانسپورت خصوصی بود و حال حل شده و کدام موارد است؟ غرد مشکل خو مگه تا پا ده شهره و که ده پیزیکی پیسی سرا ناخیستل که ده ده دیر غرد مشکل و او دویم پا ده ترازوگانو که بیا مگه نه مکتبایل کانونی لایحه با ده دیوالا یا سلی ریشتنه او یا اتی دیستنه مکتبایل چه تاسی که سلی ریشتنه یا اتی دیستنه با ده راول وای سلی ریش راولا نو که 15000 روپۍ به دې ورکړې وای اتیا ټنه را وړه چې دا عموما د افغانستان هغه ټوله سرمایه چې سړکونه دي دایم خرابول او دویم شهراو کې دغه غیر قانوني پیسې رانه اخیستل کېدې. په هر ولایت کې بېلې جزیرې وې هر قومندان د امنیې یا هر والي صاحب خپل پاټکونه جوړ کړي اوس له هغو نه الحمدلله خلاص شوي یو خالص د سیستم نشتوالی ده او د یو منظم پلان چې اسلامي امارت ډېر په داسې وخت کې راغی چې په ډېر کم وخت کې راغی د دوی نه موږ دا خواهش ده چې دوی دې هم په این وان پسې نه ګرځي راسن دې سیستم ته راسي موږ بار بار دغه خواهش د دوی نه هم کړی ده په جای دې دي چې اوس نورو شوې ته اولویت ورکړ چې ځکه موږ وایو تاسې ملک ډېر په اقتصادي بحران سره مخ ده او خلک اکثره بېکاره سول نو یو کمیټه یو داسې یو شل کسیزه کمیټه باید دوی وټاکي چې هغه نه په راس کې د دوه درې کسه د امارت کسان وي نور د خصوصي سکتور تجاران د ترانسپورټ او دا د کسبکارانو دغه یو څه مشران دي ورسره کړي چې دوی یو ښه تګلاره یا یو منظم پلان یا دوی چې یو څوک هغه خپل مشکل ورته ویلی شي اوس یې هر وزارت ته ورځي هر چا ته ورځي دوی له اوسه سره منسجم شوي نه دي نه یا په سیستمو نه دي بلد یا جای په جای شوي نه دي یا یې کسان نه دي ګمارلي هغه تېر زاړه کسان هم اکثره په دغسې یو رواني مشکل کې مخ دي اسلامي امارت په دا میډیا او په تبلیغاتو کې دوی یو څه سره کمزوري دي نو که دوی وکولی شي خلکو ته یو څه روحیه ورکړي
او خلک تشویق کی سره سي دي حکومت ته بیرته په ګډه لاس را ورکړل سي او منظم گروپونه ورته جوړ کړل سي ترغو خلک خپل فعالیت بیرته په عادي شکل شروع کړي. تشکر افغان صاحب ولی که حالا مردم میخواد بدونه که با سرازیر شدن میلیاردها دلار در افغانستان در 20 سال گذشته مشکلات ترانسپورت خصوصی حل نشد، سرمایه گذاری های بسیار کلان صورت گرفت ولی حل نشد. دلیلش حالا شاید شما بهتر بدانید که دلیلش چی بوده یا نبوده، ولی ما میخوایم بپرسیم که چالش هایی که در 20 سال حل نشد حالا با آمدن حکومت تازه این چالش ها حل میشه و شما خوشبین هستید؟ افغان صاحب؟ الو صدای ما دارین افغان صاحب؟ فکر میکنم افغان صاحب صدای ما را نداره. افغان صاحب صدای ما دارین؟ الو فکر کنم تماس افغان صاحب مشکل پیدا کرده و وقت برنامه هم تمام است. ممنون که بیننده بودید و اکنون نرخ اسعار را ببینید. نرخ طلا رسیدیم. وقت بخیر.